قرآن حکیم دا اللہ کلام دے او دا رب العالمین خپل خبری دی زمونگ استاسو دا ہدایت یو عظیم سرچشمہ دا او یو لوی دا نجات ذریعہ دا دا اللہ کتاب دے کمونگ دیر دا رب العالمین دے دی کتاب بیان کو داغی شرافت ذکر کو داغی عزت ذکر کو نواغسو خلاصولی نشی سمرچ دا رب العالمین دا ذات لوی دا او دا اللہ دا ذات عظمت تے دمر دا اللہ دا کتاب عظمت تے خویوسو حقون دی دا اللہ دا دی عظیم کتاب دا قرآن حکیم چی اغا مونگ سر تعلق لری اغا حقون با مونگ پورا کو که پورم نکلل دا قیامت پلو یروز با اللہ دا غیت تا پوس کئی یو حق دا قرآن حکیم دا غیت تلاوت تے چولو نلوی حق کو ایمان دے پا قرآن ایمان پا قرآن حکیم باندے و دا قرآن حکیم نمخ کچھ دا اللہ کم کتابو ندی فاغی ایمان خود انسان دا پارا لازم دے فرض دے ممچی دا دا ایمان دا تجدید دا کلمہ وایو آمنتو باللہ نو آگے کدا لفظ دے چھ وکتبی ہی آمنتو باللہ و ملائکتی ہی وکتبی ہی فا اللہ میں ایمان دے دا اللہ پا فرشتو میں ایمان دے دا اللہ پا کتابونو میں ایمان دے ورسول ہی دا اللہ پر رسولانو زم ایمان دے یعنی ایمان دا مانا چی تب دا زلن آغا کلک یقین و تصدیق ساتے او دا زلن فیصلہ بکے حکم بکے چی اللہ تعالی سمر کتابونا پا مختلف پیغمبرانو نازل کری دن آغا ٹول برحق دی نو قرآن حکیم رنبے حق پا اللہ پا دی کتاب ایمان دے دا تصدیق دے دا یقین دے دا فیصلہ دا زلن کلکا چی دا شک لگ گنجائشم پکنی چی دا دا اللہ کتاب دے و زمونگا استاسو دا ہدایت تا پارے نازل کردے دے دا قلوے حق دے والحمدللہ زمونگ دا طول مسلمانانو دا قرآن دا حق پورا کردے دے و زمونگ ورباندی ایمان دے دویم حق دا قرآن حکیم تلاوت تے چی مسلمان برا دے تلاوت کے لولی با کوشش پکار دی مسلمان لچی پا ناظر ازدہ کی دا دمونگ بغداده پتے علیب زرعہ و بے زربا دا بنیادی قیده شوا دا مونگ تا قرآن خی چی دا دی ازدکلل بیا با دا قرآن تلاوت کے الحمدللہ رب العالمین دا دا قرآن حکیم دویم نمبر لوی حق دے او پا منزکیم پا مونگ دام لازم دے کم چی دا کم قرآن تعلق دا فرض سر دے فرض من سر دے فرائض سر دے اغز دا کول در باندے فرض او لازم دی لکا الحمدو دا سورہ فاتحہ چی مونگ ورتوائیو دا شو یا یو سورت شو سورہ اخلاص یا بل سورت چی مونگ پی منس کو کہ یو سلی سورہ فاتحہ الحمدو شریف زدہ نکی تا دا منس کم نینکی گی کہ یو سلی اغا قل ہو سورت اخلاص دا نکی منز نشو دا دا منز سر تعلق لری فرض دی پا منز کے لازم دی واجب دی دا بخا مخاز دا کے او اسم قرآن حکیم پا ناظر از دا کول پکار دی دیر لوے اجر او ثواب دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاچ دا قرآن حکیم یو حرف علستو من قرآ حرفا من کتاب اللہ فلہو بھی حسنا یو نیکی با پہ اللہ ورکی والحسنتو بعشر امثالها او دا غنیکی اللہ یو پلس بدلی یو پلس بیا فرمائی لا اقول الیف لا میم حرف بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف نبی علیہ السلام فرمائی چیز دانویم چی الف لام میم زان لطول یو دے یو حرف دے الف زان لحرف دے الف نلا الف لام فی نلی مراد دا الف چی کم مدلول دی طالبان پی پیگی چی پدی عربی رسم الخط کی کم پجب استعمالی گی لکہ الحمدو کے چی بیا الفظ استعمالی گی اگر چی دا خو حمزہ دا یا اللہ کے لام نروس تو کم لفظ استعمالی گی یا فرمائی چے لام زان لحرف دے ال دا چے دغا لفظ استعمال شو او میم زان لحرف دے چے دا حم حین پس کم میم استعمالی گی نو نبی علیہ السلام فرمائی چے پا یو حرف باندے رب العالمین دا انسان لسنے کے ورکی
دارنگی نور دیر سورتو ندی چی دا غیر تلاوت انسان کئی نو پا غیر رب العالمین پورا اجر ورکئی لکا سورت واقعہ چی انسان لولی نبی علیہ السلام فرمائی چی دا دا پا کور کے با فقر و فاقہ و غریبی نرازی یا سور ملک چی سوک لولی دا لسلس دیر شمی سپارے چی کملون بی سورت تبارک اللذی چی تاسو آئے ورطا دا چی سوک لولی رب العالمین با دا قبر دا عذاب نوالا نجات ورکی یو حدیث پاک کے رازی صحابہ کرام و یوزے کے خیمے خخی کلے وی اگو دا کشف خاوندانو مونگتا خو پتہ نلگی ادا کشف خاوندانو دا زمکی نلان دے تلاوت شورو دے دا غی آواز دوی اوری او دا سور ملک تلاوت شورو دے تبارک اللذی حیران شو آگی چی دا قبر دلتا خو میدان دے چی دا زور دا زمانو قبر او دوی تا پتہ نلگی دا دا خو میدان دے او دا میدان دا لان دے نا دا سورت آواز راضی تلاوت کی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے الوے نبی علیہ السلام او فرمائل ہی المانعتو ہی المنجیا دا سورت انسان لنجات ورکی دا قبر دا عذابنا او دا دا عذاب فرشتی بندی منے کئی چی دی سلیت منیس دیکھے گئے دا مڑی اولان دی تاسو خیمی دا قبر دا پاسا والی دی چی دا زور مڑی او او اغی مڑی دا دی سورت تلاوت زیاد کرے دے نو اغا تلاوت تاسو اوسا قبر کم لگیا دے اغا تلاوت کئی پا قبر کی خبلہ لگیا دے تلاوت کئی نو بعضی سورتوں نے دی چید آغی تلاوت انسان کئی پا آغی اللہ دلوی عجر ور کئی سورہ یاسین شریف تے نبی علیہ السلام فرمائی چو چا دے تلاوتو کو اغلب دمرا عجر اللہ ور کی لکا لس زلہ چی قرآن شریف ختم کری لسو ختم و ثواب پہ اللہ ور کئی او یو بل حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی چی سہر وقتی چا سورہ یاسین تلاوتو کو پدا غروس کے چرا دا سمر حاجتون دی اللہ غا حاجتون بولے پورا کی پورا من سمر محتاج ہے اللہ کا زمان جت ما تا دعاو کا یو موی زمان جت ما تا دعاو کا نو دا نبی علیہ السلام طریقی خول دی سہر وقتی سورہ یاسین تلاوت کوا پدا غروس کے ساتھ سمر حاجتون دی اغا بدل رب العالمین طول پورا کی دا نبی علیہ السلام یو صحابی دی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ افرمائی چے دا رمضان دا صدق فطر سا غلو او زا نبی علیہ السلام پا غیم مقرر کرم چرا دے حفاظت کوا سوکے کوا وی دا ورطناس دیم دا غیم سوکے میں کولا وی دیکھ یو سلیر آگے وی چی سلیر آگے لمن خورکلا او پا لپو لپو باندے غنم آگا زولے ترا غرزائی وی ما وی چی دا سلیر ہو غل دے ورمند مکلے او دا دے مٹا مکلا کونے وا ظالم بدبختا زناس دیما او زمان مخ کی تغلا کے او بیا غلا چکے نو دا اغی غلے نکے چکم دا مسلمانانو دا بیت المال غلا دا دا خود یو کس نغلا نینا دا خود دا طول مسلمان غلا دا دا سکے ظالما وی سلیم اکلا کونی وچی پریدم دینا پیغمبر علیہ السلام لبا دی بوزم وی قسمونا قرآنون شروع کرل چیز ما فی غوارم بچی منار دی او گیما او ما پریدا آئندہ دا پارا بیا بنا کم بیا میں توبہ وی رحم میں پراغے پرے میں خواد وی چی پرے میں خواد سار وقتی دا نبی علیہ السلام مجلس تر عالم دا حضور پاک مبارک مجلس تا چی محامق شمرانے تا پوسو کا ما فعلا سیرو کالبارحا ابو حریرہ عقیدی دے سشو عقیدی سشو سیو کلل تاو سر ساملو کا نبی علیہ السلام تا معجزی تا وربان دے اللہ تعالی اگا طول معاملخ کارا کڑے وا وی ماوی چی دا اللہ رسول علیہ قسمون خوالل او دیر زان حاجت من کچی دا ما دیر لویا جت دے نو دا ما پی رحم راگی پری مخو وی خبی گالا بیارا روان دے وی دا شپی چی شپش ونو دا و تکین آستم سوکے میں شورو کلا وی میں چی دے بیارا زیو کلک یقین میں او دکا چی نبی علیہ السلام او فرمائل چی بیارا زی نوی سوکے میں شروع کلو داشنا بیا راغی وی چی راغی بیا غخپل لمن خورک للا او پا لپو لپو باندی غنم غخپل زولیت را غرزی ورمن نمکل بیا مکل کنیو جید خود ظالمہ پرون میں پری خو دے نو تو بیا را لے وی دی ماتا پا جواب کی وی چی را دیر غریبیم او بچی می دی نار نور دی او دیر سخت محتاجیم او دا خود دا پارا قسمون در تاچو ماما پری دا بیا بند رازم نو صحابه کرامو که دیر لوی رحمو اگه خو پیدا گمانو که جدا سوک مسلمان دی خودا در اخجل مسلمان دی
زمون مرگر دے اگر پیدا گمانو کو خو غل دے نو انسانان مسلمان کے مغلمی او دا پدرو قسمون ام دیر خلق خوری صحابہ کرام متعلق نبی اللہ فرمائی قرآن حکیم کے رحماء و بینہم خپل مینس کی یو بل سرا او دا صحابہ پا حق کے اللہ بھائی یو بل سرا رحم کون کے ناغا خو پیدا گمانو کو جی زمون مرگر دے زبز غل دے نو سو کچا مسلمان بھائی پرے خو چراغ دا نبی علیہ السلام مجلس تا ابو حریرہ غل دے سکا بے گا شکا شکایتا شدیدا و حاجتا دا دیر سخت حاجتا و شکایتو نے اکلو پس مونے اکلو رحم میں پراغی فخل لیتو خوشی مکر وی بیگالا بیارا روان دے وی ماوی چی دا نبی علیہ السلام مبارک خبر دا خود بیارا دیو بیاور تکی نازدم دا غد چی داشنا بیارا دے بیا زولے خورک للو پلپ و لپو باندے بیا غنم را لیو غل را لیو زان تا زولے تا غردائی ورمند مکلو دا مٹا مکلو کنیو چی باز داستا دریم زل شو اپختانه موی کنه و یو زل می ماب کلونه دوباره می ماب کلونه دریم زل وی وار دا خدای ده بیا کنه مزا ما وار ختم اس دن پریدم دا نبی علیه السلام مبارک مجلس داره بوزم او گورو بسرم خیر دا قسمون و قرآنون و دیر زیاد بس دید بیا بمی پیرا حمراغ چی واقعی حالی عیالون بچی می دی او ما شمان دی او نار دی نور دی او مغرب مگنی سوکم بدنن میں پریدن نہ دے پریدن سوال نہ پیدا کی ویرے او شی در تخیم او استاد اخرت پکڑے رلوی فائدہ دا دا سے دم در تخیم جس تا پکے دا اخرت دے رغت فائدہ دا نو صحابو چے بد اخرت خبر اور دے کنا نو پٹک پ بیو درے دل وای او مون تا کو سوک دا اخرت شل قران راوالی کنا خو جی ور سر مخامخ 5 روپے وی با دا سے دا کنا 5 روپے در تمخ کی زکنے دے دفترونو تا ورشے دے غٹو غٹو دفترونو تا تو تا قرآن مخ کی کجی دیر غریبے اور دیر زیاد ضرورت میرے او جی بس دیر تکلیف دیر آتا فقلار کے نخ بلے ڈیوٹی کوا یہ رجی نو ستا دا بابا دا مخا دا خدے و دا رسول دا مخا وزا کنی برابر ہون دے او جی لگ ہون دے یا لسگون دے رو ویستا و در کے خو دا خدا بس بدلی سبار آدھا دا لکوم خدای تسوک گوری قسم دے دا اللہ رسول دا سوک گوری خیرت دا سوک گوری پا خدا یقینو که داس داس خلق دا من خوز روس واسطه دا داس داس خلق چه تا حیران بشه دومره دومره غٹی غٹی گری بے پریش دومره دومره غٹی گری او داس غٹی سپین جامعه بے غستی او چه من ور مخامبخ شده ام بس دا خود جنت میان دا زیده جنت الفردوس دا دا شکل تا چه گورو دا جنت خودی خود جنت فردوس که بناستی او پا خدا یقینو که دا پیسے نه خلڑا خود پلکون روپے رشوتوں نے ظالمان اخلی پلکون روپے بس دا سے وطخ کاری لکھا چلا زمان پلار مال زمان خپل شید نمون کو پیسہ دا اخیرت خو یر دے اور صحابہ کرام اگی اخیرت تا بکاتل ورطوی دا سے یو دم در تخیم جستا پک دا اخیرت فیدہ دا او دا اخیرت تا پک دیر لوے خیر دے او پریم دا ویڑے رفا دا وایا نو آیت الکرسی و تو خون وی آیت الکرسی لولا ماسخوتن با در رب العالمین در طرف نپستا یو نگهبان یو سوکیدار مقرری تر سبا پول دی دم وردو سار چی دیر آغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبا فعلا سیرو کل بارے حبو ہو رہے را سچو قیدی دے سچلے ہوکو وی سیب دمی راتو خو او دا خیرت دفعی دی دمی راتو خو وی سیدر تووی وی ما تے سیب دو خول چے سور آیت الکرسی دا گورا تاسو دا خو معلوم دی کنا نیرو اکثر عمر گرو تبیا دی یو آیت تی پا قرآن حکیم کی اوگد آیت دا آیت الکرسی لولا دا رب العالمین دا طرف نیو نگہبان یو سوکیدار با در مانی مقرری تر سبا پول وی خبر اخوی در ترشتیا کردی دا و سڑے گور انتہائی در اغجن دی بدنام زمانہ بش در اغجن کذوب سخت در اغجن خبر رشتیا کردی دا تا دا پتا را چی دا دریش پی سوکرات لل ویند اللہ رسولان ویدہ شیطانو کنا دیرہ تو استادی غلقی زمون گوتے والے دے دل بی برکتا کولا دی گوتے وی ڈوڑے کم گوتے وی نبی علیہ السلام فرمائی چی تا بسم اللہ الرحمن الرحیم اوے دے استاد ڈوڑے کے گوتے نشی والے او کپا کم ڈوڑے دے بسم اللہ و نبی نو دی پکی گوتے وی تو جدی پکی گوتے وی او دا شیطان اگا پلیتی دا متیازو ڈکی گوتے پکیو لگی او تیو خورے طالب آگا روڑے فیدہ دا کم زینہ دا دی او جی بسم اللہ دے ہوئے
دی پکی گوتے نشی والے ڈوڑے با پاکا خورے نہ رنگی دی غلقی گوتے والے اس گورا زمان طالبان را پاس سی خوی دا خود شیطان خبر شو دا شیطان خبر خود دلیل نرے نا دا خبر دا شیطان دا دروغ جن دے خو نبی علیہ السلام تصدیقو کچے نور خود دروغ جن دے خدا خبر ٹک کردے دا آیت الکرسی لولا پزان چف کا چیدے چف کا او دل اس طلا دا رب العالمین دا طرف نا سوکیدار درمانے مقرر شو ستا حفاظت بکی سوکیدار ستا دا مال حفاظت بکی ستا دا کور حفاظت بکی ستا دا ایمان حفاظت بم کئی ستا دا عمل حفاظت بم کئی تاب دا داس بیمارونم چکم دا شیطان دا پیوس کے دو دا وجنا دا آغا دا مکی دا وجنا کم بیماری پیدا کیے گی دا آغا بیمارونم دیم ساتھی دا اللہ پا توفیق و دا رب العالمین پا حکم سو کیا ترے دو ضرورت نشتا بس آیت الکرسی وایا رب العالمین دا فرشتو پا ذریعہ ستا سو کیا کئی کن چیتا یہ سو کالمخ کے یرا واتا نحلس کالبتی ریگی غالباً مانم یر دی ما یا اوزے کے دا تقریر کرے تقریر میں کڑے آیت الکرسی فضیلت میں بس اللہ بر سو کہہ گئی تو سوال آیا یا اشپد وپس یا سڑے راہ کے ماتے وچ ما تعلق ہم نماتے موری سے مغل خود کارو کا تو میں بولے وی سو کہہ بم پلا کولا تما چٹو پک بم سر تپرو تو ویخ بو نو تاوی آیت کرسی لولے نو بس پاغیم شورو کلوی دشپی سوکرا گئے کندرے نالو کار سرانے یاولا مونگو دے برباد کرو خدا پاک اوز دسر بس سکے مونگو اخ پلا سوکے کولا او تاوے سوکے پری دے یاد کرسی لولے مونگ پا یاد کرسی شو روکلا بسو دو دش پی سوکا آگلے دے شانے کندر کردے ٹول مالے اوڑے دے زما ذہن لے اوٹا کرا آگے میں تو خود دے بلکل آیت کرسی خود لستے وا خدا تپوس دنکم چیسے تماچہ مماچہ ٹوپک موپک دنو ایخے وی تماچہ خو میں دا بالخ سر تا ڈکا پرتا وا خواہیت کرسی میں ہوئے نو بس سودے شو منو ماوی بس دقا دیکھ اس میں گیر شوئے میں ستا یقین پا آیت الکرسی نو ستا یقین پا آگا تماچو کہ ستا یقین پا آیت الکرسی انو تاب تماچے دا بالخ سر تا ڈکا نہیں خواہ دا دیدہ پار رکی خواہ دا کسر کش کلپ شی جدیتا گوتے کما کہ لک کش کلپ شی انو دابر اوباسم کہ سوکرال گری کستا پا آگئی یقین انو تاب تماچے دا بالخ سر تا ڈکے خواہ دا او دا حقیقت تے گورے پا دی ٹکی زان پوئے کے نبی علیہ السلام فرمائی فاتحہ کی شفا دا سورت فاتحہ اس دا پیغمبر علیہ السلام خبر دروخ کی دی شروع چرم رشتیاں بہوئے ولی فاتحہ کو منگ پو بو لولو دم کوئے منگ کو پی نجوڑی منگ دا فیدہ نہ رسی ظاہر کی جی منگ لولو او پیغمبر علیہ السلام دام دا منگ ایمان دے چاہ دروغ نہ ہوئے رشتیاں ہوئے رشتوں نے شخصیت تے رشتوں نے ذات تے اصل سیز دادی چی دو قسم سیزوں نے یو جسمانی سیزونه دی یو روحانی دی جسمانی سیزونه کستا پی عقیده و یقین ویو کنی خوچی تی استعمال کی فیده بدر کئی لکه او بچی دی کده پی یقین شتا که تند ختمی اکا پی یقین ستا نشتا خوچی او بده اس که تند بده ختمی گی ڈسپلین گوله دا جسمانی شیده مادی شیده کستا پی یقین شتا و کدی پی نشتا خوچی دی او خوالا خوالا بدنو باسی ڈوڑے باندھ کے ستا دا یقین شتا چی لوگا ختم ہے اوکے یقین دے نشتا خوچی دے اوکھوڑا نا لوگا ختم ہے نور باندھ کے ستا دا یقین شتا چی گرمی پیدا کئی اوکے دی پی یقین نشتا خوچی نور تو درے دے نو گرمی بخام خادر کئی اور روحانی اسباب چی دے اگر دا اللہ دا طرف نہ دی اگر کے بستا پا اللہ کلک یقین پستر گو نخ کاری اگر مادی اسباب نہ دی کہ پا اللہ دے کلک یقین وہ نا اللہ فرمائی حدیث قدسی دے انا عند زون عبدی بی بندہ چی پا ما کم گمان کئی اقا سے ور رسے گم نو کہ پا اللہ دے کلک یقینی چی سورت فاتحہ ما اولوستلا او ما لبا اللہ پی شفا در قینو خاما خواب دے پی اللہ جوڑی او کہ پا اللہ دے یقین نی نو شل لہولولا کہ دغا پورا قیدہ و یقین نی اس فیدہ بندر کئی گورا بعضی وقت کی بعضی خلقوں سے اجازہی تم لولی دم وغی اجازے والے ہم لولی دا اجازے والا آغا دم چی اولو لنو فیدہ ورکی تیلو لنو فیدہ ندر کی دا والے آغا اجازے والا تا دا اجازہ دا خپل استاز نا دا خپل پیر نمیلوی آغا دا خپل پیر نمیلوی آغا پر لپسی یو عقیدہ و یو یقین سر را روانای آغا تا پتا چی دا دا سا اجازہ را ما سر چی زب پی دم واچوم دا سر دا دل با پی اللہ خکی دا سا اجازہ را ما سر چی پدیم لا والا دل واچوم دا رب العالمین با آغا دل و سر خکی دا اگر کلک یقین دے او چھ تو لزے نو تب بل چالا نزے او مغی جازے والا لزے تا تم پتی چھ دا دے خلکے او پدے کلام کے سا اثر شتا نو دا غم یقین دے او ستام پہ یقین دے کستا پا اگر یقین نوے نو اگر ولی تلے بل چالا ولی نتلے
پکلی کی خلق ڈیری کنا تے او خاص انسان لدی چ مال بپخبو دم اچ یودا با اللہ خکئی نستان پاغ یقین دے او دا غم پاغ اجازه کے پاغ دم یقین دے نو اللہ تعالی پاغ فائدہ ور کی اصل چیز پدی کی بنیادی یقین دے نو ما غتوی کا آیت الکرسی باندے ستا کلک یقین و عقیدہ وے نو چریبم غل نہ ورا غل ستا کندر بینو کڑے تا دا بالا خلاں تماچا ولے خود مولانا شریف ولی تعالی نبی رحمتہ اللہ علیہ یہ وجبا عقیدہ کلے دا یو مولا سے واغا دا جمعہ پر تقریر کے بسم اللہ فضائل بیانو نہ استاد سیدی دا مولا سے پڑے جوش کرا رہے وی بسم اللہ کی دا سے فضائل دی کہ چام بسم اللہ الرحمن الرحیم اول است پا دریاب دی ورزیخ پا بیمن لم دی یو طرف نہ بل طرف دا پا پوری ہوئی دا چکم جامع مسجد کے دا تقریر کونو دیل چی بخلق راتلل نو پلا ربان دیو خوڑو لوی دریابو نو پا کش دے بخلق راتلل اگر دا مانا کی پولو نا خونو یو بانڈیسی و اب ار جمع مانزل راستر اگر چی دا تقریر وو رہ دوی استاد جی دا خود دیر مود پس دا مسئلہ راتا ہو خونا بلا پیسے مو لگی دا دی مخ کی ولی نا خولا زبس اس کو چی پا دریاب ورزم بسم اللہ با ویم پوری وزم با او چی پاک طرف رازم بیا با بسم اللہ ویم را پوری وزم با دا کشتے دا پیسو نا کرے نا خوب اخلاص شم چی منزے کڑے دی سنگ ورغلے دی او پا دریاب پوری وطا کشتے پا دے ماننے نیخ پا بو ورائے او غلام بیدون کی دریاب او بسم اللہ الرحمن الرحیم او خپے کی خودا واقعی دے یو طرف نبل طرف تا پوری وطا خپے لمدم نشوا واپس چی بیا کل رازی خلق کشتے کی دی پیسے ور کئی کرائی ور کئی او دے چی نیخ رازی بسم اللہ الرحمن الرحیم او یاغی طرف نبی را پوری وزی دی طرف نبی پوری وزی بس تیرے کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم وی چه زمانه تیره شو یوزلی دی استاز تویر از زمانه در روڑه کلی دی منسیو کو ما سر بزی دا چا چه مسئله کلی دی پیو دیره خد منزو چو خلق واری شو دوال روان شو اغا دریا بغالی تو رسید دا مقتدی و توی دا چا چه دا استاز نا مسئله زکلی دی ویر از دا استاز و دی صبرو کشتی خورا شی کن کشتی کم دا ویسی پا کشتی سکه وی ستا کور کم داری وی دریاب نا پوری غالا نا خوچی کشتی راشی بی وقوفا نا پاقی که بزو کنا وی نا نا کشتے کے نا پدے او بو با پوری ہو دو حالکہ تا روغی کتا لے وانے او بو سنگ پوری ہو دے ویسے ما خستان آگا یو ٹکی یاد کرے دے کتاب بسم اللہ الرحمن الرحیم وایا اقا ویمو بس نیخ پی پوری ہو دے مو نیخ پیرا پوری ہو دو تو کشتے کے نا دم نرے شاہ وی منگلہ کار گو رہے پسار دینا لے پیسے اگش تیری سے وجنی میں اس دغرکے میں اس گورا چاچی دا بسم اللہ و تا دم خولے دے دا غی یقین نشتا اچھا چا اوریدلی دی داقا یقین شتا دی ورطا وی نا نا استاز وی خط مانا وی تو مانا پسی رازا راکا لاسا زدن مخی کیگا اگا شاگرد وی بسم اللہ الرحمن الرحیم او دا استاز لاسی ونی وو اتی مخی دی استاز و پسی دی دیخ پیغلا چی وپی نیغ روان دی نیغ پوری وستا اصل خبر داو چی داقا یقینو اشاگردو اگا خبر اوریدا واقیده پی برابر شوا اپی نیخ پوری ہوزی او چی چاواتا دم خولی دے آغا پی یقین نشتا اپی نی پوری ہوزی کلمہ ما آغا دا بسم اللہ الرحمن الرحیم نو اصل خبر دا عقیدہ و دا یقین دا جی دا غکی عمر دو کے یو مرگری ہوزا منگا سید احمد شاہ لالا نمی وفات شو خدای پاک دیو بخی آغا سر یو عجیب اجازہ وا آغا بلا چالا گرم اکلا او لور بے گرم کدام مولی سے خدای بخی آغا لبراتا دے خپول بر داغون ورکول نو اغت په خدای اخره ما په خپل ستر ګولې دي اور داسې به چاله ګرم کړه یا لورو چې اب بالکل اور کې پروت او دا اوس په نوې تک اثر شو مکمل داسې رنگ به بدل شو او بیا به غرا واغشت او به په جبر اخکا په دې جبر او چې په دې جبر به راخ کنه هغه به لوخړې واله دې جبر به لوګي وکړل نو بیا به غرا واغشت او په دې پونده به مګل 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 نه پونده باندې به خاغه او دې پونده به داسې لوګي کول نو بیا به موری چه دا کندو بانده به ولاغا پند پونده که خوده نو یو دل مال موری چه دا پوسو که ما و تاوی دا تار تکلیف در که اغوی داست دمر زور مال را که لکه چه دا اوری دا ما پا دا وجود کرا دن نگی بیا با دا کنده نو ببید نو ما و تاوی دا اجازه مال را که سید احمد شاید دمی بیا دیر خواد نو ما تا دروس شریفو خلوی دا با دا شپی دمر زلو ویسه ما نو زیر دیسه تا دا دیرا تا خو امی اولوستو سار راقی ما تا اور بلکا اورم بلکا پکیم چاڑا کی خود نو اجازه را تخی چاڑی را واقعیتا او دی جبی تیرین دی که شاقی او کم او دیسی لو خالی تی لاره وی دا والا پا جب را که کمی دا کار نکی میرا مو خوم دا که یوا جب دا
که دینم خلاص شو آخر کهو بسا که پلاس وی که پپون داوی آخر سا براکا گو اوز پا جب براکا گو ما تاوی نانا قیدر کمزوری دا دا زنکی گی دا کلیوان ما تاوی اٹکی خودا باوی او دا جالو پا جب اگر بیا اوور که که خودا او پا خدا یقینو کچی بیا پا جب یا پلاس ور که او پا جب راخ که اسی لوخالی باتی لاری ما وتوی را جب کار وس نو قران کشته چې بجو را کاګه او نو حدیث کشته چې بجو را کاګه او که جب سره چته سپته لګی لګ معمولی فرق راغه جب نه خلاص نشو اجازه کدا کمال هغه یقین یقین کلک یقینی وی کدا بسم الله دی وی او چف نکلا او تب بیا سکه نو کوا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانہ دا او دا دغت دریاب دی دریای نیل دا به هر کال را خطه ده او دا چی براو خطه ده نو دا مصر پا دی خار با دا دریاب بورغی کلی بیغر کول دا غی او رواجو دا غی خلکو چی غی با یو خشته جنیو کتل پتول خار که اب اینا بیکلا کالی بی وطوا چول جامعه بی وطوا چولی خشته بیکلا او خلق با طول دا خار روتل او اغا جنیو با دریاب تا غرزولا دریاب با کین است دا داغی یو رسم و یو رواج و شیطانی گنده سرو هر کال بدا دریاب را خطه دا و دیبا پا طول کلی که چه کلی غر کیگی و کورونا غر کیگی انزا یو جنیری پا که قربانی شنو اغی با ار کال دا عمل کن حدث سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانه که دا مصر گورنر شو که دی لار دا زمانه کم دریاب را خط چه را خط رو را خیجی را خیجی خلق تیاره که بیا سکوه ویدا خو زمون زله طریقه یو جنیب وزګورو خشته خوبصورته دلم ساتلی او هغې ته به کالی واچو جامې به ورته واچو او به وغورځو دا به روان شي وی صبر وکړه د خدای ظالمان دا خو ظلم دی یو انسان جم دی او بیا مسلمان هغه به تاسو دریاب ته غورځوئ فورا یو خط ولیکه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته او سړي له یې ورکړه وی اس باندې به پونده به ورکړې او چې څومره زر رسې مدینې منورې ته رسه او فورا ماله به جواب را رسه خطر اور رسید عمر فاروق رضی اللہ عنہ توغی کی لکلی دی چی سیب دا دی علاقی دا خلق دا رسم دی رواج دی چی دا دریاب هر کال را خیج او بیا چی دا پریوزی نو دا دی دا قیدر چی جنے و تناوی کی او پکی ورو غور دی او خشده جنے نو دریاب پریوز نو سو کم عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو دو ٹکیو لکل دا دریاب پا نومی خطو لکل اے دریابا زد نبی علیہ السلام دویم خلیفیم عمر دا می نوم دی او تا ته یو خط در لیږم او خط کې درته دا لیکم که ته په خپل حکم چلیږې چې څه دې خوښه یې هغه کوه جنۍ نه در غورځوو که کلی روان یې او که خلک روان یې چې څه دې خوښه یې کوه او که ته د الله په حکم چلیږې زه د الله د رسول خلیفه یم چې زما دا خط ضرور ځي نو فورا روان شه خط یې هغه شهسوار له ورکړه او د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه له ولېږه او اوس وخت داسې دی هغې ته ټیم خو معلوم و چې دریاب بس غلغلې وی او بند شوی دی او دا او بدی او په دې کلي بس ورخیږي او خلک ورته وایي چې ګورې ګورنر صاحب غر کیږو کلی تباه کیږي ټول کورونه ختمیږي او دا خلک هم ټول بربادیږي او د خدای خاطر که مونږ ته اجازه راکړه چې یو جنۍ ورغورځوو چې دا نور خلک بچ شي هغه وی صبر وکړه هغه د عمر فاروق رضی الله عنه خط ولره ورسه چې خلکو ورته وکتل دا د خطونو کار خو نه دی دا خو زموږ عمر دی هر کال دا چل کوو هغه خط د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دریاب تور مخامخ هغه پکې لیکلی و که په خپل حکم چلیږي چې څه دې خوښۍ کوه که د الله په حکم چلیږي زه د الله د رسول خلیفه یم حکم درته کوم چې فورا ځه چې هغه دریا خط یې وغورځو هغه دریا فورا روان شو ښکته لاړ او تاریخ ګواه دی تر ننه پورې هغه اوبه بیا راوچتې شوي نه دي دا د هغه یقین وکړه دا د هغه د الله په ذات هغه یقین دی هغه ایمان دی چې او ته چې کوم الله پیدا کړی ده هغه الله د رسول صحابي مو ما ته د خدای لپاره ګورې له نږدې نه شي وایي چې دا لفظ مې وایي هغه زمری راغی او زما خپو کې پرېوته او لکه دا کورنۍ سپی چې سړي ته لکۍ ترنګوي که نه دقسې لکۍ ترنګول یې شروع کړل راغی زما خوا کې او لکۍ ترنګول یې شروع کړل بس اوس د هغه یقین خو نور هم مضبوط شو وایي ما ورته وایي چې ته د دې دریا د دې ځنګل بادشه ما ته لار نه ده معلوم او ته ما نه روان شه او ته زه درنه یېرېږم وایي هغه روان شو وایي شاته ما ته ګوره او لکۍ ترنګوي او وایي چې زه اوس ولاړ یم چې دی به رانه لاړ شي وایي هغه بیا را واپس شو بیا نیغ نیغ را واپس کېږي او زه یو لکۍ وایي زه پوه شوم چې دا زمری ما ته لار ښایي
وی قسم دی چې غزمری رانه مخکې دی زه پسې یم او چې ابادی ته وویستم نو بیا غزمری سترګو کې اوښکې ګرځېدې او رانه واپس لاړو زه نخلارې ته ګوتم او روان شو. دا صحابي واقعه ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم. حضرت ابراهیم ابن ادهم رحمت الله علیه خلیل لوی بزرگ دی او هغه زمانه کې رابعه بصریه نام ډېره لوی بزرګ ده. ابراهیم ابن ادهم هم بزرگ دی د زمانې ولی الله دی او رابعه بصریه ښځه ده خو هغه هم ډېره لوی بزرګ ده او دا بوډی دی رابعه بصریه. نو دواړه د یو دریاب په غاړه سره یو ځای شو د سره هم خپل مریدان دي. رابعه بصریه هم حج له روانه ده. نو ابراهیم ابن ادهم ته چا ووایي چې دا رابعه بصریه ده قافله کې چې روانه ده حج لی. او رابعه بصریه داسې بزرګه ده دومره نیکه ده چې د هغې د خولې نه به بغیر د قرآن نه بل ټکې نه وته. که د هغې به ډوډۍ ته عجت شو نو وی کلو وشربو د قرآن آیت به وي که اوبو ته به عجت شو نو دا لفظ به وو داسې آیت به لوسته چې هغې نه به خلقو دا مطلب اخېسته چې له دې داسې په کار دی خو د قرآن د آیت نه بل ټکې به نه وي بل د قرآن حکیم آیت به وي او خلق به پرې پوه شي له دې خو دا مطلب. نو ابراهیم ابن ادهم خو ته پته لګېدلې وه چې رابعه بصریه ده ډېر لوی کرامت خاونده ده او ډېره لوی بزرګ ده او ابراهیم ابن ادهم هم ډېر لوی بزرګ و. نو ابراهیم ابن ادهم وته خپل کرامت خو خپل بزرګي وته خوله د خلکو په مخ کې چې تاسو خو وایئ چې دا بوډۍ زبرګه ده خو زما ملم چې الله کوم کمال را کړی دی بادشاهي مې پرېښې ده نو هغه هم درته ښیم. نو د ابراهیم ابن ادهم جانماز را واخېسته او په دریاب د پاسه یې وروغورځو دریاب بېږي په هغه یې ورغورځو او په نېغ ورغې ورکوش او په هغه جانماز د پاسه ودرېده او نیت یې وتړه دې ورته خوله چې الله ما له دومره طاقت را کړی چې په دریاب د ما جانماز پروت وي نو زه به پرې ولاړې مونځ به کوم نه به مې اوبه وړې او نه به ډوبېږم. دې دې رابعې بصریې ته دا خپل چې الله څه ورکړي هغه یې ورته خوله هغې چې ورته وکتل او ابراهیم ابن ادهم دا دې څه وکړل دا راغله او دې ظرف د خپل اوښ نه جانماز را واخېسته او جانماز یې په هوا کې ورویشته او خور شو او په ورو خطه او په هغې د پاسه کېناسته او نیت یې وتړه. ابراهیم ابن ادهم خو پوه شو چې دا خو زما نه یو څو قدم اوچته شوه زه خو بیا هم که په دریاب مې جانماز پرېوت نو دریاب خو بیا هم یو شی دی که نه ځمکه ده یا د اوبه دي د پاسه پېښې پروت دی هغه په هوا کې جانماز بانډه کاږي نو چې سلام یې وګرځو یو شعر یې ورته ووي د رابعې بصری د هغه شعر مطلب دا دی وی ابراهیم ابن ادهم وی که تا د خپل جانماز په دریاب د پاسه وغوړو وی دا څه کمال نه دی په دریاب خو خس و خاشاک هم روان دي دا بوس او دا بوټي موټي او دا دکی مکی خس و خاشاک دان په دریاب بېږي نو په تو په هغې کې څه فرق شو او که ما دا خپل جانماز په دې هوا وروغورځو دا هم څه کمال نه دی په هوا خو مارغان هم روان دي چکر یې لګی اصل څیز دا دی چې په دې اړه کې الله کېنو اړه دا الله کا بس اللہ دا اللہ کا پا دریاب کے ادرے گی خس و خاشاک سر برابر شوئے پا ہوا کے ناستی مارغانو سر برابر شوئے لکی اللہ کے نا وڑا دا اللہ کا او دا حقیقت ہم دی مقصد دا دے کہ پا دریاب دا پاس او جانماز ور غردی دا اگر پا اللہ دا یقینی یا پا ہوا کے جی جانماز غردی پی کینی دا اگر دا یقینی دا عقیدہ دا دا یا اٹھکی چیز ہوئے موزا پا ہوا دا پاس ہم جانماز غردی دا ما جانماز بنا غردی گی نو اصل سیزا پر روحانی اسبابو کې ګورې غا عقیده او یقین کستا عقیده او یقین په دیو چې آیت الکرسی ما ولستلا او دا د پیغمبر علی السلام وینا ده زما با الله حفاظت کوي نو بالکل سملا رب العالمین به حفاظت کوي او کستا دا یقین چې سورۃ فاتحه ما ولستلا او په اوبو می چوف کړو دا د سکم ما به رب العالمین جوړی نو دا یقین ساته چې رب العالمین به باغی کې د شفا غردی او الله به جوړی وکړه یقین دی نه زر زله خلونه نو د قران حکیم دویم حق د قران حکیم تلاوت ته ګوره تلاوت کې ثواب هم شته تلاوت کې داسې آیتونه هم شته ما درته آیت الکرسی مختصر آیت دی دا غي فضیلت په درته خو دا سوره اخلاص چې مونږ لولو قل هو الله احد سورته نبی علیہ السلام فرمایي چې درې ځله دا چاولسته درې کرتا نو رب العالمین به د پوره ختم د قران حکیم ثواب ورکړي. دریم حق د قران شریف څه دی رونو هغه حفظ چې یادې په یادو باندې یادول دا هم د قرآن لوی حق دی او چې یاد دی که قرآن شریف نو فایده څه ده
گورا تلاوت بکے حافظ بخا مخا دروز یو سپارت دو سپارت تلاوت تے کنے کئی یری گی تے دو سپارے دری سپارے تلاوت بکے کنے کئی یر بشی تے یو غٹا فیدہ خدا حفظ دا چے تلاوت بکے خپر ہو جا کے بختمون ہو کے دام دیر الوی فیدہ او بیا دیر الوی فیدہ سرا کم سرے چے قرآن حکیم یاد کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ زما پا امت کے بہترین مخلوق سوک دے شریفانان عزت مند چھے اللہ تعالیٰ باندی عزت مندی اشراف امتی ددوارو جہان مبارک سردار فرمائی ادوار لی دی حملت القرآن اغا خلق کی داغی پسینو کے دا اللہ قرآن فروت یہ یاد دے یا دا قرآن مانا دا قرآن علم پسینہ کے پروت دے او دویم اغا ڈالا اللہ تعالیٰ نز دے را نبی علیہ السلام فرمائی اصحاب الليل کہ دا شپے اللہ تا پاسی و پسلگو سلگو اللہ تا جائے لے دا شپے اللہ تا عبادت کے اور نبی علیہ السلام فرمائی لو جعل القرآن فی احاب تو قرآن پہ یو سرمن کے بنش ثم القی فی النار او دا سرمن بیا دا جہنم پہ اور کیو غردولی شی نو محترق سوزی کی بنی زمان دا طالبان پہ مونگ سوال کے چا قرآن خو ممن مونگ پہ تاویزولی کو اگر پہ سرمن کے بن کو او کور کی چتا پتیر دا چانو غردی گنا خو سو دی نو دا غی جواب زمونگ دی طالبانو تا مونگ دا سکو چی دا احاب نا دا انسان دا کچا سرمن مراد دا او دا نار نا جہنم اور مراد دی کدا قرآن دا انسان پا دی سرمن کی بنش بل حدیث کی وصل دا عمل ذکر دا و عملم پیو کی او بیا دا انسان دا جہنم پا اور کی اغر دی گنا سو دی گی بنا نا دا حفظ برکت شکن نا اورنگزیب عالمگیر دا یو بادشاہ تیر شوی دا و نیک سڑی دی دا خپل پلار نا بادشاہ اغشتی و بزور جو بادشاہ تی واغشتا پلار جیل تاو لیگا دا ویر اس دا سی یو عمل پا کار دی چی دا ما دا پلار زمان رضا شی نو نوسی تی وی بچے زما دا پلار پا قرآن دیر خوشا لیگی قرآن یاد کا شابا نو چی دی اورنگزیب عالمگیر پا خپل زوی قرآن یاد کا ای ور چوس نکله دی زما پلار لو ورته و چې ما قران یاد کې خوشاله بش دی ولا ورغه اخو نظر بندو نکبا با ما الله قران یاد کو نو زما پس وی جته په خوشاله شه کنه وینه فایده خو ما ته نه رسته پلار ته زما زوی در ما ته څه فایده را نبی علیہ السلام فرمایي چا چې قران یاد کو په عمل یو کو دا پکې شرط دی الله به مور او پلار ته د قیامت پر یو تاج پر سر کی اغه تاج کې به ملغلر لګی دی او د یوی یوی ملغلر رڼا به د دنیا د انور نم تیز ای مطلب ای دا او کتا قران یاد کې خود ستاپ لار اورنگزیب دی کنه هغه تبا تاج په سری کې زما پیسې اچراغه پلار ته اورنگزیب ته الو وی بابا خو مې دا وی او واقعي ستا فایده خو ما ته رسی زما پلار ته خو به ال فایده رسیږي چې د قران یاد کم نو ګوري بادشاه دی او د هغه وخت نه د قران حکیم په یادولو شروع وکړه پلار سره مې ظلم کړی دی بادشاہی میں تیغ اشترا او دے خوشحال ال پکر دے نوچہ قرآن حکیم یاد کا پخپلا نوزوی تے ورشا نکہ بابا تری ہوا جستا زوی قرآن یاد کے اچھے ور اغی نکہ بابا مبارک شا سری بچے ستا زوی اورنگزیب چی دے ناغا قرآن حکیم یاد کا وی خواہ وی او وی بس اس ماتا فیدہ دا او وطوہ چی ما ماف کرے ما تری دا خیرت لوی فیدہ و رسول دکہ ستا دا وجنہ کہ دنیا کے دیرانا تاج لرکا بات سیدی رانا واقشتا خواہ خیرت کی دا اللہ پا دربار کی درات الوی تاج پسر کر دا قرآن دا حفظ برکت شو کر نو درم حق حفظ شو دا قرآن سلورم حق سیدی داغی پا مانا زان پویو پا مانا زان پوی کی مونگ اکثر دا قرآن حکیم پا مانا نپوی کی ٹھیک تا قرآن حکیم کدی یاد کر کتی تلاوت کے کتی خکل کے پدی توڑو کی فیدشتا کدی ولا کسوڑا واقشتا کدی رومال ولا واقش کر رحیل دی ولا واقشتا کال مارے دی ولا جوڑا کلا چی اسم دا اللہ دی قرآن تا گورے نو قسم دے پاکی فیدہ شتا خو مقصد دا قرآن دا ندے گورے مقصد دا دی چی تی پا مانا زان پوئے کی نا دا اللہ خط تے ما تا مثلا زما پلار خط رو لیگی یا زما زوی ما تا خط رو لیگی او دا اگا خط روالا موزے پا رومال کے بند کمو خوشبویم پی پورے کمو پا المارے کے کی دا مو خکولو میں نا دا زوی دا خط را جائے گو خدا مقصد ندے کر تبا زما زوی را غیباتی بابا خط خو میرا لے گلے او بچی تستا خط خو ما ترسی دلی بابا سدی بسر اکرل بچی خو ما پا رومال کی انغخت دی او خوشبوین پی پوری کوم او المارے کی مساتل دی او کل کل ارال مخکولو میں بابا ما خود نا پا غی کی سغوخت دی چی مال سپلے رو لے گا نو تا خوندی کو پا رومال کی دی بن کو خوشبوین پی پوری کلا خب بچی ما تا خو پتہ نلے دا بابا اخیار نرے کندا قمقل
مخیار بابا خدا دے چې زوی وته خطر ولېګا زوی وته سشی غختی په خط کې نو که پخپل پیپیګ نو پخپل دی اولولی که پخپل پی نه پویګ نو چاته اردو والا دی یو سی وخت دی خو چې ما دی زوی په خط کې مانسه غختی دی دا لنګه دا قران حکیم نه چا خط دی دا الله نو که څوک په عربی پیګ پخپل دی ګور چې الله په خط کې مانسه غختی دی ا که څوک پی نه پویګ نو عالم ته وخایا مولا ته وخایا چې پی پویګ چې الله سره غختی دی دا قیامت پر روز رب العالمین د دې تفوس کې دی حق یو بل حق دی قران حکیم اگر دا قرآن نظام دے نظام کہ دا قرآن نظام رب العالمین زمان پا دے وطن کے راگے ان کو الحمدللہ دے صوبائی حکومت پسطہ باندے جو کوشش خم مضبوط شروع کردے خم مضبوط شریعت بل اغام و اسمبلی نا پاس کردے او ورپسی یو حس بایک تے انشاءاللہ زمان کوشش دائے چوم دے اسمبلی اجلاس کے اگر اوڑو لیکن آگے نا بغیر پہ عمل ممکن ندے خو بیا ہم دا چیزا منکم دا صوبے سر دا اسلام تعلق دے دیر محدود دے صوبے اختیارات دیر کم دی اصل اسلامی نظام دا قومی اسمبلی کے جو قانون سازی چنو اگر دینے کی غل نہ لاس پر گول یا قاتل تا سزا یا زناکار تا سزا شوا دے تعلق گرے دی صوبائی اسمبلی سر نہ دے نہ دا قومی اسمبلی سر تعلق دے اللہ دی کی ادا سے مسلمانان نیکان خلق اکثریت سرا مرکزی حکومت اندر از خلق جوڑ سی کہ اللہ پدے وطن کے دا قرآن و سنت نظام را وسط دی پدے خبر استر کو دے اللہ منتو خود دے گی دارون دا قرآن حکیم حقوق دی ادھے حقوق و تپوس بدا موستانا دا قیامت پا دا لوی میدان کے بلاغی تپوس کی گئی ادھا دا قرآن حکیم مطالق یا سو خبری میں عرض کر دی دا اس تما تیرا جمع مویلیو ادھا منگ پا دے جمعات کے ادھا اللہ فضل دے ادھا بدوی مچے دا منگ دا مولی سے با دعا گانی دے دا اگر برکات تی اگر دا اگر قرآن حکیم سر دیر زیادت امینہ وا طول مرے دا قرآن حکیم دا جلالین شریف و دا دی بیزاوی ادھے درسون کردی دی او بیا پاخر وقت کے باغ دا قرآن حکیم چو سمرا تلاوت کرو کنا ما تا پتا دا آغا با یول سپارے و دول سپارے روزانہ دا قرآن حکیم تلاوت کرو او دا پکم روز باندے چو وفات شوے دے پا دا روز باندے دے گندلو یو سیب راغلے ہو آغا ورسر ناسو آغا اسم ماتوی دا چلالم تقریبا لس دسنیم بجے ضرور رسیدم نو سر کین آستم پا دا روز باندے آغا تقریبا خدا میں دے نخطا کئی خوصا آتا نہ سپارے دا گٹے میں پوری بیام دا قرآن شریف تلاوت کرو نون دا آغا محبت و مینہ دا داغه برکت ته موږ خو په دې خوشاله مچ شکر دی الحمدلله دا داغه دعاګانې چې زموږ په کور کې رب العالمین د قران درس او یاره دین سر ټوټ ټوټا پوټا را کوټه خدمت ته خدا غ روح به ان شاء الله په خوشاله ان شاء الله په دې خوشاله وي خدا داغه جمعه ته همیشه د پاره دلته درسونه کړی دي په ناز سره باندې قران خولې دي ترجمه دلته کړی دي دا الله فضل دې په دې جمعه کې موږ د حفظ یو مدرسه جوړه کړی دي دا الله د رضا د پاره خالص نو ول موږ ته چندې غونډې کړی دي نوالا جتا رسید بکشا چی جوار سوالونو والا کودا شی والا بالکل نیشتا مدا سادر مادر گردی دا دی قاری سے مختصر تنخوا دا او سادر گردی دا جمعی پرس باندے آغی کس دا شل روپے جمع کی گی آغی بانیم کل استاسو دا بجلی دا بل خدمت دا پکے یو روان دے دی دا پارام کو چی استاسو رٹول مسلمانانو پکی ہو ایسای الحمدللہ پروس کالم استاسو مخیر دا کی مدد سر بندی کردی و یو شمیر ما شمان اللہ حافظان جور کردی از من شوکت علی قاری سے حفظ خدمت کی زمون قاری صاحب فائد احمد بسر لگیا دے خدمت کی ابل کالم دا غسی دلتا کی مونگا حافظان جوڑ شو سخ کالم مانا خو یر دی چی سو ما شو مان دی خو یو سو وار دی پینزک کسا دی پینزک کسانا اگا اللہ تعالی حافظان جوڑ کردی شپک کسان دا دیر لوی خبر دا یو حافظ جوڑی دل قسم پا خدای چی دا گور دیر لوی دا برکت خبر دا ابل از ما دا قط من خیل جماعت کی ملکانو پا جماعت کی ہم بیان کاؤ حل تکم یوسو ما شومان اللہ تعالیٰ دا فاروق قاری سے سر حافظان کل و خدا یقینو کڑی ریاد پی خوش آلہ شو باقی جماعت ہم لیر خوش آلہ مدکا چاہے غم یو مرکزی جماعت تیزا مونگ دا ٹولو بزرگان و علماء اگر جماعت سر یو تعلق و نسبت پی پاتی شوید انہیں کان خلق کی دی دا پخوانا تا علماء و خادمان و مرستیال پاتی شوید او دیوان ہم لیر خوش آلہ شو مر رکا چاہے دا قرآن خدمت کی گی نمونگا باقی ہر مسلمان لپکا جی پی خوش آلہ شو او بیا پاکی دا مونگ دا نیازلی دا یو بچے پاکی مونگ سر بانگی دی کنا بانگ وی دا یو بچے پاکی اللہ حافظ کر رسوم اللہ لوی خبر ادا ہر کور کے اللہ دا قرآن رانا دا اللہ ہر کور کے دا اللہ یو حافظ پیدا کی دا قرآن دا رانا پا ہر کور کے موجود ہے دا زمان دا پارا لوی سعادت تے نو باہر کے دا مانزین پس بتا سو ٹول بے انشاءاللہ سار ہے مونگا حافظ بشیر سے بمرا غلے دے امان اللہ مان سے بمرا غلے دے او دا مونگا عبدالرازق سے بچے دے اغام غالبان یا ما پا نظر خورا غی غالبان چا اغیم را غلے دے ناغیب آو ناس تے اغیب ہم ناتخوانی با کئی او یو مولانا صاحب دی اور نیک انسان دی موږ د پیر سبق د بابا جی سے مریدم دی الله داد موري سے غالبا چه براشی اب یو سو خبرې مو کی او بیا با اخره کې هغه ما شومان د سربندی مو شي او لوی خبره دعا ده د قران د ختم
هغه کې بتاسو شرکت مو کې یو قصبه ان شاء الله نه ده او بیا سه خردد وی کړي د سه خیرات ته د قران باندې هغه کې به ان شاء الله ټول شریک شي او نو تاسو به ثواب شي او د ماشومان هم خوشاله شي او د ماشومان نه علاوه لوی الله به خوشاله شي ان شاء الله. دعا کہ رب العالمین زمونږ نه راضی شي. الله دا ماشومان دا چې کوم واړه دي قران یاد کړی دی الله دې وته قران یاد پاتې کی الله دې په دې عمل نصیب کی الله تعالی دې دی والدین ولر دې مشران له دې جنونه ورکی او دعا وکړه چې په زړه کې حاجتونه دي الله هغه حاجتونه زمونږ پوره کړي. یا رب العالمین سو مریضان دي دوله شفا ورکي الله مریضان له شفا ورکي الله تنگ دست او حاجتمن حاجتونه پوره کړي تنگ دست له حلال رزق فراخ نصیب کړي الله مونږ عزت نصیب کړي د ذلت او رسوایۍ نه مساته پروردګار دواړو جهانو خیر هم نصیب کړي د دواړو جهانو د شرونو نه مساته الله د ټول مسلمانانو اتفاق او اتحاد پیدا کړي د اختلافات او دښمنۍ نه مساته او چې څومره مسلمانان دلته راغلي دي الله چې څه خیر مونږ ستانه غواړو زمونږ جوړې د خیر نه مونږ له ډکې ولېږه او زمونږ د ټولو مسلمانانو په کورونو کې الله حافظان او عالمان پیدا کا وصلی الله تعالی خیر خلقه محمد. قسم اسلامی کیسٹ و دلاویدو پتہ یاد ساتے ایوب اسلامی کیسٹ مرکز تقی سخوانی بازار شاتا پیخور خار.